وانت ما خبل ريبليك ما خبل ريبليك دالني جي غران هو غدن كو ور كاي او دلتا لوك مار چا لول دلتا چ كم دي پشتانه بجلیستا شلو بیروټه خرچي گی بیروټه 150 روپے ٹماٹر خرچي گی شومانه 150 روپے ٹماٹر 150 120 روپے کدو خرچي گی خلک شو تانه شو غل شو مانی نو خانه مو شو پیسې کم دي خلکو سره دا خلک راوتی دي نن دا خلک راوتی خلکو بچم مرشو خلق غرق شو کورونا روان شو او داغی با وجود سوک تا پوست برانی دا اولتا اولتا اغا زخمی خلق بیا بیا وخی یوی لولا دا پارا مگ شلق اصاب آگی تا خروچی آبا مگ سیلاب را غلی ری مگ لگ اصاب را کئی ننشنل پاتی صدران چی تالی قصاب موئی تالی قرآن ہوئی چی تاسو کار رول تے دیشتا کورونا نیشتا دما با مکی شرگان خول دی بیسی او سر اٹول ناسی شرگان خول دی تیکی پاو روجی ورکی دا غیل پارا من قصاب خوڑ لی ری فرو وزیر علا او اسپندیار پلی کپلر کی گزید تصویران ہے غشتلو خلق بوڑو بولو اگا تصویران ہے غشتلو برنا ما بخبر لی دلی خلق و تشریح کو تصویر جاری برخ کرده گوشی جال برخ کرده کو تصویر بیا واقع شو لیا بڑو خلق امون گوچه تی زن سارے او اگا تصویران لو راگلی معاینی راگلیو تا پختلو نبیو شرمو دستا اگا پختل خیبر پختل خواه بچیلی اس والا راشا دستا خیبر پختل خواه بچیلی اس کم خواه لاری میدان تراشا میدان تراشا ستا اگا خیبر پختل خواه بچیلی ستا خیبر پختل خواه بچیلی راشا گرانو گرانو او خوگو گتون گو یقین انداو گو رہے تاسو دے ٹرک دے سر تکتیش ہے دی وقت دا حلق دا چکم دے روتی دی دا تاسو گو رہے دا دوی دا حالت دار کتیش ہے تاسو جی تاسو دا کتیش ہے او دا کنزل دی چاگی تکی کی دا خلق دی وقت چکم دے مشتہل لی وجن دارا چی بیجنی نشتا سویگی جی دا بربن خلق ناستی پگاڑو کے بربن او انتظامیہ چکم دے ٹوٹلی ناکم شو جی دونه خبره دي چې سوال دا کو جاي خبره دي غریبانو تا ګوره دي حال دا برا پای ټرګونو ګوره مونږ خیر دا خبر کو دا څنګه پختون خو دي یار دا دوجان به دا سه چل لے استاد په وساتات سره دوی ته مونږ وایو دل ته داس پندیار خان کور کې یو دماکاو شو 20 منټ کې اغله هلی کاپټر دا غ فیملی لرا رسیدل یو منټ دل ته زما بچی مړ کېدل بازارګو بچی زمنګ باندو یو کشته درې ورځې کې دوی موږ لنه را لېږلې دلته کو آرمی کمر راغلې ده آرمی تماشای ولاړو دلته آرمی ولاړو د دې عام خلکو په شان تماشای وغوی نو سره چې کم بوټ سو هغه کې جنریټر نو یو جنریټر ولا ما په ذاتی پیسو ټیک کړي دي هم دې غریبانو خلکو هغه کشتو کې پړی اچولې دي پړی به راخل او آرمی والا و پکې ناستو چکرې پکې والی نه د آرمی د طرفه سمداد راغی نه منګل د دوی منګه دا یو ګیله د خپل مشر نه کو زمنګ د دې القی چې کمی مې نه دی دا هغه په یو आवाज باندې ستاده پاکستان ټول ګورنمنت دی وخت لړقی کو هغه راغلو د دې اپریشن نگرانی هغه کول نه بده خلکو ته مسلې و نه بدل ته بچی د لوګ مړ کېدل چې دا خپل بچی په 20 منټ کې د اسلام آباد نه هلیکاپټر کې اوچتی دي شي او زما بچی له درې ورځې کې کشته نه را رسی نو زه په دې ډېر په افسوس سره ویم ډېر په افسوس سره او دا وته ویم چې د خدای خاطر وکا کو نور سو په نور دغه باندې زمنګ امداد نه کې دا ستا وټران دي دا غ وټ د په دا وټ د ټیک دی ټیک دی جی جی دمرا بالا ساروی مړ پراته دي چې اول خو لکه دا کوټه شپږه شړی وستو کا دا کوټه په سر باندې مونږه لکه دوه درې ورځې تیر کړې اوس ساروی دمرا پراته دمرا ساروی پراته دي چې دا بدبوې نه سړې په غلار نشیتلې او نه دا چې نه دروټه هلیکاپټر ډیر اتلې راتلې زمانه زمنګ دایو کی مدو تر کوم ځای کاکا هم ندی ځای یو مخامخ کې مده دی مل سره ستا سنوم دی بخرمن او د کوم ځای کې اوسېږي هم دی خزینه آباد کې نو تاسو د ډوډۍ موډې نه درا نه کوم هم غل کې ډوډۍ نشتا موږ له څوک نه څوک تاسو نه کوي صحیح ما شومان چې کوم دی د هسپتال نه واپس یې سره دغه کړی وي ته پیسې وسره پیس نه وي صحیح ده ستا سنوم دی اسماعیل جی من غریبانو جی حالات دار دي دار نه سب حکومت حالات دي جی په موږ باندې چل را ل موږ مشمه ته نو بشت ده نو ته روټه دي جی د لوګ د لاس دل ته 50 صد کې ملي بای جا سرکاري کیشته را غي دي دار می والا بای غي موږ لنډ را سدلې زمون مشمال په چتونو ناستو په موږ باندې کاټه ګر دي دلې زمون په سر باندې دو پټه موږ نو چتو موږ سره زره مدد نه کړی جی زمون غریبانو موږ سره یو خور موجود را چې دا خور چې مړو شو اتن دی را د بجلون امړو شو
دا کمر لاندې مریضان راغلي دي راته پراته دي ستاسو په دې کیمرو زمونږ څه بالکل ٹھیک وای بالکل ٹھیک وای زمونږ کیمرو والا کوشش ته وزیرانو ته وای چا بلد کې ته وای تاسو ځکه چې تاسو ولاړ یې زمونږ په چیمرو شو مریضان راته په کټونو کې پراته دي دا خاتونه مروخ کې دي بجلی نشته او بنشته مونږ غواړی زره علیار سیدا ګران غوګو ګدون کو دا میوند جنگ ملاله چا چې په جنگونو غټل هغه چې کم دی وس لګیا دا او زه تاسو ته وایم چې هغه اوس کوم افغانه کمیډیا دا کو فوج دی کو پولیټیکل سیټ اپ دی کو تحصیل ایڈمنسٹریشن دی کو ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن دی هغه ټول فیل دی جی فوجیانو خلکو په سلټونو والی دا مدد دپا مدد دپاره وته ویری لټونه پیل ته والی دی دی اسپندیار وځ پختونیم نو میټول فوجیانو لکړی ری نو میټول وځیانو لکړې چې وینګاسي کو وینګاسي کو آرمی دا کړه آرمی سم دې کړې سیاسي حکومت مونږ د دې ځو سودین کې خلک یو مونږ له فوج راغلي دي نو مونږ ته وای وي دې خوا تاو شه دې خوا تاو شه دا غو زمونږ خپل کلی دي مونږ ته خولاري معلومي دي پنجابي جی جی خانانو لپاره ارسو کوله بل جاره لپاره سم دې صحیح ته سویل غوړی جی بالکل زما تعلق تر نو سره دی دلته رالم دلته دا غنه زیات بد حال دی خلته خلک لوګي نمري درې مروز نه آرمی ولا راغلی نه سو ریسکی ولا راغلی یی سوک نه راغلی دا دا ګران حکومتونو کو ته چار سدی هغه حالات او دا خلک نن روټ تروت دی او دا خلک نن نشب کیږي سبب یا روزی تر سو پر چې دوی مطالبه منلی شوی نه دی سوک نه پری دی لہذا په کاردار خو مسله دونه غټه مونږ دی تم خاص کو چې تاسو دی کې دا ډیسټریکټ مینجمنت چې کوم دی دا غی سره هیلپ وکي او تاسو چې کوم دی مطلب دی دا پرابلم په شریکه باندې حل کړي خو بیا هم کوچره برس کړي دوی مطالبات اونې منلی شو دا نن ولیان دی یقینا خبره بربند ناشتي ډوډۍ نشته بجلی نشته ګیس نشته نو بل پروګرام کې ان شاء الله تاسو سره بیا ملاقات کوو